یو ځل بیا سلامونه کتونکو، په نن ویډیو کې تاسو ته درښایم چې د پاکستان آنلاین ویزا څنګه اخیستل کیږي په خپل کور کې په وړیا توګه. یعنې هیڅ پیسو ته ضرورت نشته او دې ته اړتیا نه لري چې تاسو سفارت ته لاړ شئ یا کونسلګری ته لاړ شئ یا کوم سیاحتي شرکت ته لاړ شئ. په آنلاین توګه وړیا د پاکستان ویزا تاسو څنګه ترلاسه کوئ، د دې لپاره کوم کوم اسناد ضروري دي او کومې کومې فرمې ورته ډکیږي، په کوم ځای کې اخیستل کیږي، ټوله پروسه له سره تر پایه تاسو ته تشریح کوم. څومره وخت نیسي او څنګه تاسو ته ویزا راځي، دا ټوله پروسه تاسو ته تشریح کوم. زموږ سره تر پایه پاتې شئ او پاتې د نوي چې زه امر شایم د شارټک چینل سبسکرایب کول مو هیر نه شي. نو تر ټولو لومړی راځم چې د پاکستان آنلاین ویزه لکه دغه ګورې. دغسې یو ورقه درته راځي، دا د قبول وړ ده. په د اوس وخت کې اکثره دغه ویزه اخیستل کیږي چې شپږ میاشتې ورکوي، یو میاشتنۍ ورکوي ټورست ته. په دې کې ډېر کټګریانې دي. اسنادو ته راځو، تر ټولو لومړی کوم اسناد په کار کېږي؟ صحیح ده، پاسپورټ باید ولرئ، دغه نه وروسته خپله تذکره ولرئ او یو دانه عکس ولرئ. دا درې شیان په کار کېږي د پاکستان آنلاین ویزې لپاره، تذکره، پاسپورټ او یو دانه عکس. دا ټول چې ولرئ، دغه نه وروسته بزر کې راځي، دلته نوشته کوئ ویزا .nadra.gov.pk. په یو بروزر کې نوشته کوئ، دا مو چې نوشته کوو، دغه نه وروسته دغه سایټ خلاصیږي. په اول سر کې چې خلاصیږي لږ وخت نیسي، هغه ستاسو انټرنټ پورې مربوط ده. نو دلته ډېرې کټګریانې دي. خان دغه عمومي سایټ ته د پاکستان د نادره دولتي سایټ، دلته gov.pk پکې راشي، هغه دولتي سایټ راځي. صحیح ده، بیا راځو ویزا کټګري ته. یعنې دلته تاسو دا ټولې کټګریانې انتخابولی شئ. سمه ده، په دغو کې مثلا اکثریت چې موږ او تاسو انتخابوو یا ټورست وي او یا فامیلی ویزیټ وي. سمه ده، بزنس کولی شئ، ورک کولی شئ، میډیکل کولی شئ. یعنې دا ټولې که تاسو د معایناتو د علاج لپاره ځئ، میډیکل کولی شئ، دې لپاره اسناد ولرئ. زه فامیلی ویزیټ درته انتخابوم. یعنې که تاسو خپل خپلوان یا څوک په پاکستان کې اوسیږي، تاسو غواړئ هغو سره کتنه وکړئ، فامیلی ویزیټ هم کولی شئ، ټورست هم کولی شئ که پاکستان نه لیدنه کوئ. نو موږ راځو فامیلی ویزیټ ته. سمه ده، فامیلی ویزیټ باندې کلیک کوو. په دې مې چې کلیک وکړو، دا خلاصیږي. د دې لپاره چې تاسو اپلای وکړئ، دلته بعضې شرایط خو زه مات لکه مخکې چې تاسو ته وویل چې کوم کوم اسناد په کار کېږي، د دغو خلاصه ما تاسو ته وویلې. نو اپلای باندې بیا کلیک کوو. سمه ده، اپلای باندې مې چې کلیک وکړو، دلته تاسو باید خپل اکاونټ د ویبسایټ کې جوړ کړئ. یعنې تاسو اول باید اکاونټ لرئ، هماغه ته لاګین شئ. لاګین ټو اگزیسټنګ اکاونټ، صحیح ده، که یو ځل چې تاسو جوړ کړئ بیا دې طریقه تاسو لاګین کېدلی شئ. او که اکاونټ نه لرئ، په دې سایټ کې اول باید اکاونټ جوړ کړئ. په دې کوم مصرف نه راځي او ډېر زر جوړی کی. یعنی موږ کریټ اکاونټ باندې کلیک کوو، دغه نه وروسته ګوري ښه، دلته خپل نوم ورکوي، لاندې تخلص ورکوي، دغه نه لاندې ایمیل نوشته کوي، بیا دلته تاسو پاسپورټ شماره نوشته کوي، لاندې پاسورډ ورکوي او لاندې بیا ځلې پاسورډ ورکوي. په دې ځای کې د پورته کوډ ولیکئ. دا مې چې ولیکو، اګری باندې کلیک وکړئ، بیا سیف اینډ کانټینیو باندې کلیک کوئ. صحیح ده، دې باندې مې چې کلیک وکړو، دا فتن لکه نورو ویبسایټونو کې تاسو ته اکاونټ نه جوړیږي ښه، بعضې وخت نیسي، څلورویشت ساعته، اته ساعته، دولس ساعته. یعنې که تاسو اکاونټ کریټ کړو او بیا که وغواړئ چې لاګین شئ، که نه غواړئ چې دننه شئ خپل اکاونټ ته، دلته لاګین باندې کلیک کوئ. په دې ځای کې تاسو خپل ایمیل ورکوئ، پاسورډ ورکوئ او دلته د لاندنی کوډ نوشته کوئ. دا هر ځل تبدیلیږي، 5YPM. صحیح ده، ما ته همدا راغلی، دا نوشته کوم، بیا لاګین باندې کلیک کوم. که ستاسو یوزر نیم، پاسورډ او کوډ هر څه سم وي، بیا به دې پردې سره مخامخ کیږئ. په دې نقطه باندې کلیک کوئ، دې مو چې کلیک وکړئ، اکسپټ اینډ کنټینیو باندې کلیک کوئ. دې نه وروسته اوس زه خپل اکاونټ کې لاګین شوی یم، لکه دلته چې تاسو څنګه ګورئ ښه، یو آر لاګډ ان از فلانه، ستاسو ایمیل بیا دلته راځي. یعنی زه اوس داخل اکاونټ کې یم. په دې ځای کې اوس که غواړئ چې نوي ویزا ته اپلای وکړئ، چې لاګین شوی، بیا سټارټ ویزا اپلیکیشن باندې کلیک کوئ. په دې مو چې کلیک وکړو، نو دغه تاسو ته راځي. دې نه وروسته بیا دلته تاسو هیواد انتخابوئ، که چیرته احیانه اوس خو افغانستان شته پکې، که افغانستان ترې ووتو، یعنې آنلاین ویزا خدمات د افغانستان لپاره بند شول، بیا امکان لري چې دا نه وي پکې. خو اوس د افغانستان نه تاسو کولی شئ چې آنلاین اپلای وکړئ، افغانستان هیواد انتخابوو، بیا سټارټ ویزا اپلیکیشن باندې کلیک کوو. دې نه وروسته دا ټول سټپونه باید موږ تکمیل کړو. سمه ده، لکه پرسنل انفو ده، فیملی انفو ده، فاینانس، امپلایمنت، ټریول انفو، دا ټول زه تاسو ته درښایم سټپ بای سټپ چې څنګه دا ډکیږي مکمل ټول. لکه څنګه چې ما مخکې ویل، دلته ویزا کټګری انتخابو چې یعنې تاسو کوم قسم ویزا په کار ده. یعنې تاسو غواړئ چې تورست ویزا واخلئ، ویزا یو ان باکس واخلئ، سټډي، میډیکل، بزنس، آفیس. نو موږ راځو فیملی ویزیټ انتخابو. سمه ده، فیملی ویزیټ نه وروسته بیا لاندې دلته سب کټګری انتخابو. سب کټګری کې فیملی ویزیټ، دغه نه وروسته اپلیکنټ ټایپ،
یعنی غواړی که چیرته غواړی یعنی تاسو دا ویزا تمدید کوي بیا کولای شئ ایکسټینشن، یعنی ستاسو ویزا کې 15 ورځې لس ورځې پاتې دي، غواړی هغه تمدید کوي کولای شئ ایکسټینشن انتخاب کوي. خو موږ انټری انتخابو، یعنی نوې ویزا زموږ په کار ده. ویزیټ ټایپ انتخابوي، دلته سنگل انټری، ملټیپل انټری. سنگل انټری یو ځای تلای شئ، ملټیپل انټری د یو کال لپاره، یعنی تلای راتلای شئ، مشکل نه لري په هماغه ویزا باندې. خو د اوس لپاره د اوس شرایط فقط سنگل انټری ورکوي، شپږ میاشتنۍ. دلته یو کال لیکلی ده، ملټیپل انټری 1 ایئر. ملټیپل انټری نه ده، خو کله ویزا چې تاسو ته راوځي د یو کال نه وي، ملټیپل انټری هم نه وي، سنگل انټری وي او شپږ میاشتې وي. دغه نه وروسته دلته ویزا ریفرنس ته که تاسو تمدیدي ته اپلای کوئ، بیا په دغه خانه پوري کوئ. که نوې ویزا وي دې ته ضرورت نشته، فقط دلته تاسو خپل هغه د ویزیټ پرپوز، یعنې دلیل چې څه لپاره تاسو ځئ، هغه دلته لیکئ. که تاسو د علاج لپاره ځئ، فقط نوشته کوئ میډیکل تریټمنت، صحیح ده. او تاسو اوس فیملی ویزیټ انتخاب کړی ده، سمه ده. دلته ولیکئ فیملی ویزیټ، سمه ده. او دلته څومره وخت لپاره چې تاسو ځئ، مثلا یو میاشت، دوه میاشت، درې میاشتې، دولس میاشتې، یولس میاشتې. یعنې دلته زه ایر انتخابوم یو کال دپاره، صحیح ده. دغه نه وروسته دلته لاندې راځئ کنټری انتخابوي، یعنې تاسو اوس په کوم ځای هیواد کې یاستئ او د کوم ځایه تاسو غواړئ چې تاسو اسناد پروسس یې، کابل، جلال آباد، کندهار، مزار. یعنې ستاسو مشن د کوم ځای نه ده، سمه ده. یعنې هغه اسناد چې تاسو پروسس یې د کوم ځای نه پروسس یې، دلته کابل انتخابوو، سمه ده. دغه نه وروسته لاندې راځو انټری پورټ. انټری پورټ یعنې تاسو د کوم ځایه غواړئ چې داخل شئ. که چیرته تاسو هوایی ځئ، نو بیا دلته تاسو هغه هوایي میدان انتخاب کوئ، سمه ده. او که چیرته تورخم یا سپین بولدک له لارې ځئ، مثلا زه دلته تورخم انتخابوم. هغه زموږ ډېر افغانان چې تورخم له لارې ځي، ځکه تورخم انتخابوم. دلته ټی نوشته کوي تورخم اینډ روټ، صحیح ده. او دلته چې ده د پارټ روټ، د پارټ روټ هم هماغه تاسو کولای شئ چې یعنی اسلام آباد ایرپورټ، کراچی ایرپورټ، کابل ایرپورټ، دغه ټول انتخابولی شئ. خو دلته موږ تورخم انتخابو، صحیح ده، چې تورخم نه ووځو او تورخم نه بیرته ووځو، سمه ده. بیا لاندې راځو په اریول ډیټ، یعنی په کوم تاریخ تاسو غواړئ چې هلته ورسیږئ. دلته یو څو ورځې مخکې زه نونه سم انتخابوم. بیا ډیپارچر ډیټ، یعنی کوم تاریخ بیا تاسو غواړئ چې ولاړ سئ، سمه ده. هغه هم دلته زه انتخابوم یو څو ورځې وروسته. لاندې بیا بل سټپ ته راځو. دلته ستاسو د پاسپورټ نمبر نوشته کوئ، مثلا د مثال په توګه زه نوشته کوم P02345 او پاسپورټ د کوم ځای نه تاسو اخیسته شوینګ اتارټي. که چیرته تاسو د افغانستان نه اخیسته وي، نو فقط هماغه نوشته کوئ، یعنې د پاسپورټ. اکثره زموږ پاسپورټ چې ده په نوشته وي KABUL کابل سینټرل پاس پورت ډپارټمنټ، صحیح ده. او MOI ورسره نشته کوئ، منسټری آف انټریر، وزارت خارجه. دغه نه وروسته ټایپ آف پاسپورټ، کوم قسم پاسپورټ تاسو لري، که ډیپلوماتیک لري، یعنی که تاسو دولتي ډیپلوماتیک یعنی سیاسي پاسپورټ لري، هغه انتخابولی شئ. او دغه نور قسمونه پاسپورټونه هم شته، خو اکثریت عادي پاسپورټونه، آرډینری پاسپورټونه وي. او دغه نه وروسته پاسپورټ کنټری، په کوم هیواد کې تاسو پاسپورټ اخیستی، افغانستان انتخابوو. دلته په کوم تاریخ تاسو پاسپورټ اخیستی، هماغه تاریخ تاسو انتخابوئ. مثلا ما په 2 نومبر اخیستی، او تر کومه تاریخه پورې ستاسو پاسپورټ کې وخت دی. زما پاسپورټ تقریبا 2016 کې تر تاریخ تیریږي، سمه ده، هماغه 11 نومبر. او دغه نه وروسته که د بل هیواد پاسپورټ لري، انتخاب کوئ. که نه لري، نو انتخاب کوئ. یعنی مثلا اکثر افغانان چې هم افغانستان پاسپورټ لري، هم د امریکا یا د بل هیواد پاسپورټ لري، په هغه وخت کې بیا تاسو دا انتخابوئ، دغه معلومات ورکوئ. موږ نه انتخابوو، بل پاسپورټ نه لرو، نیکس باندې کلیک کوو. نو نیکس باندې چې کلیک وکړو، پرسنل انفو ټیب، دغه موږ ته خلاصو، سمه ده. دلته خپل شخصي معلومات ورکوئ، لکه مثال په توګه زه خپل نوشته کوم، دلته تخلص نوشته کوم شا، دلته نوشته کوم امیر، سمه ده. زما نوم کبل نوم لري نوشته کوي، او کنټری آف برت زیږیدنې ځای هیواد انتخابوي. دلته افغانستان، کبل هیواد کې زیږیدلی یاستئ، هماغه انتخابوي. خو زه افغانستان کې زیږیدلی یم. دغه نه وروسته لاندې راځو کنټری آف رزیدنټ، یعنی کوم هیواد کې تاسو اوس اوسیږئ، په افغانستان کې اوسیږو. تاریخ تولد دلته نوشته کوم، یعنی په کوم تاریخ زه زیږیدلی یم. دلته یو څه نوشته کوم، مثال په توګه 12/2 لاندې راځو پلس آف برت، په کوم ځای کې تاسو زیږیدلی یاستئ. مثلا زه پکتیکا کې زیږیدلی یم، صحیح ده، پکتیکا ولایت انتخابوم. بلډ ګروپ که تاسو لرئ درته معلوم وي، د وینې ګروپ،
هغه انتخاب کوي که درته معلوم نه وي مې انتخابوي. او بله نقطه زه درته وښیم، دغه سور دا سور ستوری تاسو وینئ، دا سور ستوری دغه چې بعضو سره شته بعضو سره نشته، د دې مطلب دا ده چې کومو سره دا سور ستوری شته، یعنی دا خانو ته دغو سوالو ته تاسو حتما باید ځواب ورکوئ. لکه دلته چې ما دا خالي پرېښو، که دې ته ځواب ورنه کړئ ستاسو دا فورمه پر مخ ځي، ستاسو دا نوملیکنه پر مخ ځي. که په دې سور ستوري کې هره خانه تاسو نه پاتې شي دا پر مخ نه ځي. دا ضروری ده چې د دې سوال ته تاسو ځواب ورکوئ. او لاندې بیا راځو په کنتري پلس او برت، هغه نه وروسته بیا بلډ ګروپ که انتخاب کوئ که نه که انتخاب، لکه ما چې څنګه مخکې ویل دې سره سور ستوری نشته، دې سوال ځواب ته ضروری نه ده چې ځواب ورکوو. بیا لاندې راځو ته تعلیم کچه انتخاب وو، مثلا ډیپلوما سرټیفیکیشن یا داسې های سکول میټرک هر څه چې تاسو ویلي وي هغه انتخابوئ. دلته واده مو کړی دی که یا که مو واده کړی وي میرټ انتخابوئ، که مو نه وو کړی دا نورې بوزینې خپل انتخاب کوئ. بیا لاندې راځئ چې تاسو وایه زنانه مردانه انتخابوئ، خپل جنسیت زمیل انتخابوم، او په دې ځای کې بیا خپل دین انتخابوئ، دین اسلام، نیټیو لینګویج یعنی خپله مورنۍ ژبه پښتو انتخابوم، پی ای اس ټی او پښتو سمه ده، لیګل سټیټ آف کرنټ یعنی په دې هیواد کې چې تاسو دلته انتخاب کړی ده تاسو کوم قسم راغلی یاستئ، موږ د دې ځي اصلي تابعیت لرو، یعنی د دې ځي یاستو سټیزن یو، د دې ځي صحیح ده سټیزن انتخابوئ. که چېرته تاسو پرمننټ ریزیډنټ یاستئ پرمننټ انتخابوئ، که د کوم بل توګه راغلی لاندې زیات کټګریان دي دغه انتخابوئ، خو موږ سټیزن انتخابوو. زه خپله د افغانستان یم سمه ده. لاندې بیا راځو نیشنلټیز، نیشنلټیز ټیز کې پرسنل انفارمیشن په دې بخش کې تاسو افغانستان انتخاب کړی دی صحیح ده. بیا دلته بیا تاسو یعنی دلته تاسو څنګه راغلی یاستئ صحیح ده، موږ برت انتخابوو چې دا زما د زیږیدنې هیواد، یعنی دلته زیږیدلی یم همدغه زما هیواد اصلي. که چېرته تاسو نور تابعیت لرئ هغه هم کولی شئ تاسو په دې ځای کې انتخاب کړئ. هم اکسپینډ ډیټ، تاسو که بل تابعیت لرئ دلته انتخابولی شئ، لکه مخکې چې ما وویلي بعضې افغانان دي چې د نورو هیوادو تابعیتونه هم لري، مثلا که یا د پاکستان یا د امریکا یا د انګلند هغه چې پاسپورټ یې ترلاسه کړی باید هغه هم دلته پکې ذکر کړي. نو اوس موږ بل تابعیت نه لرو دا نه ذکر کوو. لاندې راځو کانټاکټ ډیټیلز ته، یعنی ستاسو کانټاکټ ډیټیلز، دلته خپل آدرس نوشته کوئ. د مثال په توګه زه یو څه نوشته کوم که شهرینو نوشته کوم یا کوټ څنګه یو څه نوشته کوم صحیح ده، شهرینو څوومه نایه دا ټول باید نوشته کړئ. خپل دقیق آدرس سټي کابل او کنټري هیواد افغانستان. دې نه لاندې څومره وخت تاسو کیږي چې دلته راغلي یاستئ هغه انتخابوي، یعنی اوه کاله او څو میاشتې تاسو کیږي چې دلته راغلي یاستئ. دې نه لاندې دلته خپل ایمیل نوشته کوئ، زه خپل ایمیل نوشته کوم. او که چېرته تاسو پاکستان کې اوسئ د پاکستان انتخاب کوئ، دلته نمبر نوشته ورکوئ. او په افغانستان کې دلته افغانستان انتخابوم، دلته خپل نمبر نوشته کوم سمه ده. او لاندې دلته کابل نمبر لري یا د پاکستان نمبر لري، د هر هیواد کې تاسو اوسیږي فقط هیواد انتخابوئ او ورسره نمبر نوشته کوئ، دوهمه شماره، درېمه شماره، لینډ لاین نمبر، موبایل نمبر، دا ټول په همغه طریقه تاسو خپل نوشته کوئ. بیا راځو نیکس باندې کلیک کوو صحیح ده، چې دا مکمل کړو. نیکس نه وروسته فیملی انفو ته راغلو سمه ده. فیملی انفو کې یعنی ستاسو د کورنۍ معلومات، دلته د پلار نوم لیکئ، احمد خان د مثال په توګه زه لیکم. بیا د پلار تاریخ تولد لیکئ سمه ده، خدا ضروری نه ده ستوری نشته ورسره که درته معلوم نه وي مشکل نه لري. دلته د پلار پاسپورټ نمبر لیکئ، دا ټولې ګزینې ضروري نه دي، فقط د پلار نوم او د پلار ستاسو د کوم ځای ده هغه ضروری دی، دا دوه نقطې په دې کې ضروری دي. نو نور که درسره وي که نوشته کوي ډېر ښه ده، که نه وي یعنی ډېر ضروري نه ده صحیح ده. دلته کنټري او بد په کوم هیواد کې پیدا شوی ده، مخکنی کوم تابعیت لري هغه انتخابوئ، که نه لري مشکل نه لري. بیا راځو لاندې د مور نوم، هغه هم همداسې د مور نوم انتخابوو او پاسپورټ نمبر ورکوو، خپل تاریخ تولد په لاندې مور ورکوو، نیشنلټي په کوم د کوم هیواد ده او په کوم هیواد کې پیدا شوی ده، دا ټول نوشته کوو. که بل هیواد تابعیت لري هغه دلته انتخابوئ، که نه لري مشکل نه لري هېڅ یې مه انتخابوئ. بیا لاندې بله پوښتنه سوي ده کتونکو، په دې ځای کې سپوز یعنې ستاسو مېرمن یا خاوند که مو واده انتخاب کړی وي، دلته د مېرمن په اړه باندې ده. دو یو هیو سپوز یعنی تاسو خاوند یا مېرمن لرئ، که په دې باندې کلیک که مجرد وي هېڅ کلیک مه کوئ نو دا تاسو ته نه خلاصیږي صحیح ده. او که واده کړی یاستئ په دې باندې کلیک وکئ چې تر څو تاسو ته دا فورمه خلاصه شي. دلته د خپلې مېرمن یا د خاوند نوم لیکئ سمه ده. دلته مثلا د مثال په توګه زه بیبي ګل لیکم صحیح ده، بیبي ګل. او دلته پاسپورټ نمبر همغسې تاریخ تولد نوشته کوئ، او دلته کانتري او برت نوشته کوئ په کوم هیواد کې پیدا شوی ده او د کوم ځای ده دلته انتخابو افغانستان. او دلته بله پوښتنه سوې ده چې یعنی آیا ستاسو مېرمن یا خاوند غواړي چې تاسو سره لاړ شي پاکستان ته.
که غواړی چې لاړ شي یس انتخابوئ، که نه غواړی نو باندې کلیک کوئ. سمه ده، زموږ سره نه غواړی چې لاړ شي، زه یوازې ځم نو نو باندې کلیک کوم. دې نه وروسته لاندې بله پوښتنه ده، ډو یو هیو اینی کمپنی ممبرز ډورینګ یور ټریول ټو پاکستان، یعنی تاسو کوم بل ملګری یا پارټنر د لارې ملګری تاسو لرئ چې تاسو سره پاکستان ته سفر کوي؟ که لرئ دې باندې کلیک کوئ او دلته د هغه کس مکمل معلومات نوشته کوئ. سمه ده، د هغه کس نوم، کوم کس چې تاسو د لارې ملګری د پاکستان ته ځي، پاسپورټ نمبر، آدرس او ډیټ آف برت، کانتري آف برت، دا ټول د زیږیدنې هیواد او ستاسو سره کوم تعلق لري، یعنی کومه رشته لري تاسو سره، ستاسو پلار ده، ملګری ده، ورور ده، سیسټر ده، سپوز ده، یعنی ستاسو میرمن ده، څه مو کیږي، دا ټول خانه پوري کوئ. د هغه نه وروسته اډ ممبر باندې کلیک کوئ، دلته اضافه کیږي. سمه ده، دا چې ډکو اډ ممبر باندې باید کلیک وکړئ چې دلته تر څو اضافه شي. خو موږ کوم څوک نه لرو، بیرته دا بندوه مسئ ده چې موږ سره لاړ شي تنازم، نو سیو اینډ نیکس باندې کلیک کوسي. نو کله چې نیکس باندې کلیک وکړو، بیا فاینانس اینډ امپلایمنټ صحیح ده، فاینانس اینډ امپلایمنټ ستاسو مالی او ستاسو د کاري وضعیت په اړه پوښتنه سوې ده. دلته که تاسو امپلاید یا کوم کمپنۍ سره کار کوئ، په دې باندې کلیک وکړئ، د هغه معلومات باید تاسو دلته لاندې ورکړئ، دلته درته خلاصیږي. او که چیرته بیکاره یاستئ، ان امپلاید باندې کلیک کوئ، هیڅ شی تاسو نه خلاصیږي. که چیرته خپل شخصي کاروبار لرئ، سلف امپلاید باندې کلیک وکړئ، کار ریټایر شوي یاستئ، یعنی خپل تقاعد مو اخیستی وي، بیا ریټایر باندې کلیک وکړئ. که چیرته محصل یاستئ، سټوډنټ باندې کلیک وکړئ. که چیرته فیملی سپورټډ، مثلا تاسو کور کې لکه میرمن چې اپلای ورته کوي، هغه د خپل خاوند له طرفه سپورټ کیږي، فیملی سپورټ انتخاب کړئ. او که کوم بل څه وي، ادر باندې کلیک وکړئ. نو که کوم بل څه وي، ادر باندې کلیک وکړئ. زه خپله دلته سلف امپلاید، یعنی سخت شخصي کاروبار لرم، سلف امپلاید باندې کار کلیک کوم، سلف امپلاید باندې کلیک کوم. د هغه نه وروسته که چیرته تاسو په پاکستان کې بانک اکاونټ لرئ، په دې باندې کلیک وکړئ. د اکاونټ بیا مکمل مشخصات ورکوئ، که نه لرئ سیو اینډ کنټینیو باندې کلیک کوو. بیا سمه ده، دې نه وروسته ټریول هیسټري انفارمیشن، دلته بعضې پوښتنې دي. ښه، هاو یو ټریول ټو اینی کنټري ان پاست ایئر، یعنې تاسو په تېرو دریو کلونو کې کوم هیواد ته سفر کړی، که مو کړی وي یس، که مو نه وي کړی نو. او د هغه نه وروسته ویزا ریفیوزل هیسټري، که چیرته ستاسو ویزا ریفیوز شوې، زه خلاصه درته وایم، یس باندې کلیک کوئ. د هغه نه وروسته که چیرته تاسو مخکې پاکستان ته سفر کړی وي، نو په یس باندې کلیک کوئ، که مو نه وي کړی نو باندې کلیک کوو. د هغه نه وروسته دغه یو بله پوښتنه ده، که چیرته تاسو کوم پاکستانی جرم یا کوم څه ریکارډ لرئ، هغه دلته تاسو یس نو باندې کلیک کوئ. نو موږ هیڅ نه لرو، په دغو کې نو باندې کلیک کوو. د هغه نه وروسته سیو اینډ کنټینیو باندې بیا کلیک کوو. دې نه وروسته ویزیټ انفارمیشن ده. ښه ملګرو، دا فورمه ډېر اسانه ده، خو دلته وخت ځکه نه شي، زه تشریح کوم. یعنی که تاسو یو ځل ډکه کوئ، دوم ځل دا ټوله فورمه په لسو دقو کې تاسو ډکوئ، او د هغه نه وروسته لږ هم پاتې ده، اوس د خلاصیږي. دې نه وروسته پوښتنه ده، ویزیټ انفو بخش ده. سمه ده، په دې کې مثلا اولینه پوښتنه شوې ده چې تاسو کشمیر ته هم سفر کوئ که یا، که کوئ یس باندې کلیک وکئ، که نه کوئ نو باندې کلیک وکئ. دوامه پوښتنه ده، آر یو سټینګ ان هوټل، که تاسو چیرته پاکستان ته روان یا والته هوټل کې تاسو پاتې کیږئ، نو یس باندې کلیک کوئ. د هغه نه وروسته تاسو باید د هغه هوټل معلومات ورکئ، هوټل نوم، په کوم ولایت کې ده او په کومه ولسوالۍ کې ده د پاکستان، د هغه هوټل شماره څه ده. سمه ده، او که هوټل کې نه پاتې کیږئ، بیا تاسو نو باندې کلیک کوئ. سمه ده، نو موږ راځو بیا لاندې دلته سپانسر انفارمیشن. سمه ده، ستاسو ټریپ سپانسر شوی ده، یعنی د چا له طرفه حمایت شوی ده، که یا که نه وي شوی هیڅ مه کوئ، که شوی وي بیا یس باندې کلیک کوئ. لاندې څلورمه پوښتنه ده، فرنټ اینډ ریلیټیو انفارمیشن، یعنی ستاسو ملګري او ستاسو خپلوان په پاکستان کې چې کوم دي، تاسو لرئ که نه لرئ. که لرئ دې باندې کلیک وکئ، ولې موږ فیملی ویزیټ انتخاب کړی، په یاد وساتئ. ښه، فیملی ویزیټ هم چې انتخاب کړی، تاسو باید دلته د هغه معلومات ورکړئ چې تاسو کوم کس هلته ورځي. مثلا د مثال په توګه دلته محمد حنیف یا یو بل څه زه انتخابوم، احمد خان صحیح ده، احمد خان انتخابوم. دلته بیا د هغه ادرس ورکوئ، د کیک ادرس، د سټریټ ادرس، هوم ادرس، چې څومره په د یادونې وړ ده، دا ادرس ستاسو څومره د کیو کې، هغومره ستاسو د ویزا چانس زیاتیږي چې راووزي. او د هغه نه وروسته د هغه کس نیشنلټي انتخابوي، هایا که هغه کس پاکستانی وي پاکستان انتخابوي، که افغانی وي افغانستان انتخابوي. دلته د هغه کس ایمیل نوشته کوئ، کوم کس چې پاکستان کې ده تاسو د هغه سره ګوري، دا ټول معلومات د هغه کس په اړه دي. او دلته ستاسو سره کوم تعلق لري، ستاسو زوی ده، لورم ده، میرمن هم ده، مور ده، پلار ده، که ملګری ده، یا ستاسو ساتونکی ده، ورور ده، او یا ستاسو خور ده، د تره زوی ده، د کاکا زوی ده، هغه تاسو دلته انتخابوئ. دلته زه انتخابوم، یعنی زما میرمن ده، زه غواړم خپلې میرمنې سره وګورم. سمه ده، دلته مثلا د یو ښځې نوم انتخابوم، ښځینه نوم.
سم ادم او دغه نو وروسته دلته دغه ټلیفون شماره ضروری ده باید تاسو نیوښته کړئ زه د مثال په توګه یوم دسی شماره دلته نیوښته کوم 03 55 54 46 سم ده دا مو چې انتخاب کو دغه معلومات مو ټول پکې ورکو اډ فرندز اند ریلیټیوز په دې باندې کلیک کو اډ فرندز اند ریلیټیوز په دې باندې کلیک کو دې باندې چې کلیک کو دلته لاندې ګوره دغه اضافه شو سیده زموږ په خپلوانو کې بیا کوم ځای کې تاسو پاتې کیږئ کچیرته تاسو هوټل آدرس ورکړی وي سیده کوم نوی ورکړی دلته بیا تاسو په دې باندې کلیک کوئ د هغه ځای آدرس ورکوئ چې په کوم ځای کې تاسو پاتې کیږئ یعنی کوم ځای کې تاسو دا وخت تیروئ په پاکستان کې دلته تاسو مثلا انتخابوئ که پېښور کې یاستئ خیبر پښتونخوا او که اسلامباد ته روان یاستئ اسلامباد انتخابوئ سمه ده اسلامباد کې بیا دلته ولسوالۍ انتخابوئ اسلام آباد او تحصیل انتخابوئ خپله اسلام آباد دلته دقیق آدرس لیکئ دقیق آدرس د هماغه ځای چې کوم ځای کې تاسو اوسیږئ هغه د مثال په توګه جی 11 مثلا اف 16 سمه ده هغه آدرس دقیق لیکئ د سټریټ آدرس هوم آدرس ټول مکمل زه د مثال په توګه همداسي ماون نیوښته کو سمه ده بیا اډ آدرس اډ آدرس باندې مې چې کلیک وکړو دا هم په دې ځای کې اضافه شو بیا سیو اینډ کنټینیو باندې کلیک کوو دې نه وروسته ملګرو زموږ او تاسو فقط څه پاتې دي چې درې شیان ما تاسو ته تشریح کړي وو چې دغه زموږ په کار کېږي عکس تذکره پاسپورټ اوس دا درې شیان اپلوډ کوو نور زموږ او تاسو کار انشاءالله خلاصیږي دلته انتخاب کوو یعنی د کوم بخش ده document information and photograph سمه ده عکسونه او ستاسو پاسپورټ تذکره د دې بخش ته دا انتخابوو تر ټولو لومړی دلته انتخابوو چې موږ څه اپلوډ کوو اول فوټوګراف یعنې خپل عکس دلته مو چې انتخاب کو نو دا هم چې انتخاب کو د هغه نه وروسته راځو چوز باندې کلیک کوو عکس انتخابوو عکس مو چې انتخاب کو اپلوډ باندې کلیک کوو ښه ملګرو که په اپلوډ باندې کلیک ونه کړئ ستاسو عکس نه اپلوډ کیږي ښه اپلوډ باندې کلیک کوو د نه وروسته په دې مې چې کلیک کو که ستاسو عکس صحیح وي نو اپلوډ کیږي که نه وي صحیح دلته درته نیوښته کیږي مثلا زما عکس صحیح نه ده دلته نیوښته سو انیبل تو ډیټیکټ فیس یعنی مخ ونه پیژندل سو سمه ده ستاسو عکس کې کوم مشکل ده د عکس شرایط داسې دی چې باید تر 55 ملي او 45 ملي نه د هغه حجم پورته وي او په هغه خپل چوکاټ کې برابر وي یعنی د پاکستان د ویزا په شرایطو باید برابر وي ښه هم دې عکس کې مشکل ده موږ راځو یو بل عکس انتخابوو مثلا د مثال په توګه دغه عکس انتخابوم دا مو چې انتخاب کړو بیا اپلوډ باندې کلیک کوو که دا عکس چیرته صحیح وو اپلوډ کیږي ګورئ ملګرو دا عکس کې کوم مشکل نه و اپلوډډ ولیکل شو او دلته راغی دلته اضافه شو تر څو چې دلته اضافه نه شي په دې پوه شئ چې ستاسو عکس اپلوډ شوی نه ده دلته اضافه شو په دې بخش کې دې نه وروسته راځو خپل پاسپورټ اپلوډ کوو سمه ده پاسپورټ انتخابوو په دې ځای کې بیا چوز ته راځو بیا پاسپورټ دلته انتخابوو اوپن باندې کلیک کوو او اپلوډ باندې بیا کلیک کوو چې دا هم اپلوډ شي پاسپورټ هم اضافه شو سمه ده عکس پاسپورټ اضافه شو پاتې څه شو تذکره په تذکره باندې اوس دلته اوریجن کارډ اند آیډنټیټي کارډ صحیح ده یا برت سرټیفیکیټ کارت څه وي خو درېیم شی هم ضروري ده چې باید تاسو اپلوډ یې کړئ او دلته موږ آیډنټیټي کارت تذکره یا سرټیفیکیټ انتخابوو په دې کې بیا تذکره اپلوډ کوو تذکرې نه وروسته بیا اپلوډ باندې کلیک کوو که چېرته دا صحیح وي ګورئ دلته ټول درې واړه زموږ اپلوډ شول دلته زموږ درې واړه اپلوډ شول دې نه وروسته بیا راځو save and continue باندې چې کلیک وکړو په آخري ځل تاسو کولی شئ خپل اپلیکیشن دقیق وګورئ ملګرو ښه ولې چې یو میاشت کې دا ویزا تاسو ته راوځي پاتې د نوي چې دا ویزا مخکې 10 ورځو کې راوتله اوس یو 2 ورځې مخکې د دې شرایط تبدیل شو پیسې نه اخلي رایګانې درکوي په وړیا توګه او یوې میاشتې نه تر یوې نیمې میاشتې پورې امکان لري چې دا وخت ونیسي ویزا نو یو ځلې بیا وګورئ تر دې د مخه چې تاسو یو میاشت ورته منتظره شئ په آخر کې بیا کوم څه اشتباه وي د ټول سم دقیق وګورئ خپل نوم پاسپورټ نمبر کومه کټګري تاسو انتخاب کړی او کوم تاریخ تاسو انتخاب کړی ده کومه وظیفه او پاسپورټ نمبر کوم ځای کې تاسو پاسپورټ اخیستی کوم ټایپ پاسپورټ د تاریخ او آخر د پاسپورټ د ټول تر پایه پورې معلومات دقیق وګورئ کله چې مطمئنه شوئ دا هر څه دقیق دی نو تاسو راځئ بیا لاندې تر ټولو آخر کې دلته پورته یم زه تاسو در وښیم ټول بخشونه تکمیل شول سمه ده ټول بخشونه تکمیل شول ریویو کې ده یعنی تاسو ته نه وګورئ بیا تر ټولو لاندې راځئ دې باندې کلیک کوئ او سبمیټ اپلیکیشن باندې کلیک کوئ سمه ده سبمیټ اپلیکیشن باندې چې تاسو کله کلیک وکړو ستاسو دا ویزا رسیږي د پاکستان دولت ته او هغې تر څیړنې لاندې تقریبا یو میاشت وروسته بیا تاسو ته راځي ویزا څنګه درته راځي ښه
کله چې تاسو دې باندې کلیک وکړو، زه په دې باندې کلیک نه کوم د دې لپاره چې دا ما یو عادي یو سړک کړی دی، نو نه غواړم چې یو عادي شی ور ولیکم. تنه په دې کلیک وکړئ، انشاءالله ستاسو ویزا دا فرم دوی ته رسیږي. سمه ده، دې نه وروسته بیا تاسو کوم ځای کې خپل د ویزا هغه معلومات کتلی شئ که چېرته تاسو ته راغلي وي. ښه، اگزیسټنګ اپلیکیشن. سمه ده، کله چې تاسو خپل اکاونټ ته لاګین یاستئ، اگزیسټنګ اپلیکیشن په دې باندې کلیک کوئ. سمه ده، په دې مې چې کلیک وکړو دغه پرده تاسو ته خلاصیږي. کومې ویزاوي چې تاسو دوی ته لیږلې وي هغه ان پروسس کې وي. ستاسو ویزا به دلته نیکل شوی وي، ان پروسس دغسې ان ای به لیکل شوی وي. ښه، که کینسل ورسره راځي نو فکر وکړئ چې تاسو ویزا نه ده لیکل شوی. کومې چې لیکل شوی دی ان ای ورسره لیکل کیږي. که چېرته دا لیکل شوی وي ستاسو ویزا دوی ته رسېدلې ده، تر پروسس لاندې ده. نو پروسس نه وروسته دېرش ورځې یو څو ورځې تاسو صبر وکړئ، بیا د هغه نه وروسته که چېرته ویزا ستاسو اپروو شي، تکمیله شي، کوم مشکل ونه لري، کمپلیټیډ ته راځي. ښه، په کمپلیټیډ باندې بیا تاسو کلیک وکړئ، دلته ستاسو ویزا پکې معلومیږي او هغه نه وروسته تاسو ډاونلوډ باندې کلیک کوئ. ډاونلوډ باندې چې کلیک وکړو خپله ویزا درسره پرنټ کوي او د خیره ولاړ سي پاکستان ته. سمه ده، نور دې نه وروسته کوم مشکلات نه لري. ویزا باندې ډاونلوډ باندې چې کلیک وکړه ستاسو ویزا دا رقم ښکارېږي، نو فکر وکړئ چې ستاسو ویزا راغلی ده. تاسو بېغمه تلای شئ پاکستان بارډر ته، والته خپل ویزا ورښکاره کړئ، انشاءالله اعتبار لري او کولی شئ په دې ویزا باندې لاړ شئ. بیا هم که کومه غوښتنه پوښتنه لرئ نو کولی شئ موږ سره په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ چینل سبسکرایب کول مو هیر نه شي. مننه.